بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم بختیار خان او دوستم خطیب یو د الرادی اکیډمي نه. او دوستمو ریل एग्जांपल شال چې مو چې تاسو ریل एग्जांपल شي ګرافیک ډیزاینر یا ګرافیک ډیزاینینګ کې ریل एग्जांपल شي. نو هغه څه یو سیلر دی په فایورونه او هغه یې چې تاسو سپارات کو فوټوشاپ شي د فوټو ایډیټینګ فوټو مینیپولیشن او فوټو ریټچینګ یعنی دا غسټی کی چار پرووایډ کوي او دا سپې کی بیسیکونه سمونه پرووایډ کوي یعنی دا چار پرووایډ کوي دا پکچر دی او دا سپې کی ډیجیټل سټرکچر بیک ګراوند دی دا دا چار دی او لږ کې لدلې دا مخصوص کی فیس سټرکچر وایره نو دا جنرال چې کی دی وړي کې نه وړي کې چې کی دا په $35 کې او اینه علاوه سې کی به درمیانه چا دی په $25 کې سوري $125 یعنی په دغه کې دا مر چارې خرچه چې مدد یعنی دا مر چارج کې ټایم نه خولي دا څومره نه خولي تقریبا ګټه نه خولي او هغه چې راشي د سي هاي چارج نو اس کې $245 یعنی د $45 کې دنا دمرا چارجز او ریجیون چې ما ټیم لګی دنا او مینیمم ټیم دنا په لګی چې نیمه ګنټه یا ګنټه او دا یو غنټه چار دی کی او دا چې کی 245 درکړي او کدای 15 غنټه چار کی نو د تقریبا څه کی اور $1200 جوړوي اې دې نه علاوه څه کی دا بل एग्जांपल دی فیروز صاحب او فیروز کې دا ریټچینګ کی دا سمپل پکچر دی او څه کی د څه کی ایډیټینګ کړی نو دا څه کی وړي نه وړي $25 ونه درمیانه $45 ونه او هاي څه کی $65 اچھا دا څه کې سیمپل دا څنګه چې د پر اډینو نشته دا څه کې دا الریډي اډینو ایسي او څه کې اډر شته دا ان علاوه څه کې مختلف دا بل څه دی او څه کې وړي کنه په 25 نه درمیانه 55 او څه کې هاي چې نه 115 اچھا دا څه کې فوټو ایډیټینګ ولې چاري یعنی فوټو ایډیټ اچھا دا یو بل څه دا څه کې دا نمونه ډیزاین جوړي یعنی بروشر فلایر او اینه ایسے کی مینیو پوسٹر وغیرہ دا ډیزاین کوي دا وړي کنه کې پوسټر چې کینه دی په $80 جوړوي او درمیانه سې کې 150 ونه او هغه هاي چې کیم دی $190 ونه جوړوي او دا د پرسټ کې وګنټه چال نه یعنی یو پوسټر جوړول دا د پرسټ کې وګنټه چال او اینه لاسه کې دا یو لوګو ډیزاینر دی لوګو ډیزاین کوي یعنی سیمپل لاسه لوګو جوړول چې یعنی د پرسټ کې دا فار ایگزامپل د لوګو ډیزاین کړی دی دا لوګو د سره ډیزاین کړی دی او اړیکه نه اړیکه لوګو دا فر هاي لګو او دا څه اړیکه نه اړیکه د په $10 او د کې هاي څه کې په 20 او نه هاي څه کې $50 او د پرسټ کې اډینا سره یشتي 111 اډینا د پرسټ کې اوس په یشتا یعنی دا څه کې حال کې چاره ور کړی او دا بل دا د پرسټ کې $432 سوري 432 اډرس کې یشتي او دا یو وړي کې لوګو کې $45 باندې جوړوي درمیانه کې $105 او یو نس کې هاي $280 درنګ کې دا یو سیلر دی دا کې سمپل گرافیک ډیزاینینګ کې دا سه ډیشبورډ جوړوي یعنی ویب سایټ ډیشبورډ وړي کې ډیشبورډ چې دا جوړوي نو کې $120 باندې او درمیانه سمونه جوړوي $590 او لږ کې هاي نو کې یعنی $1200 کې دا جوړوي او یو ډیشبورډ چې پر شوټ کې نه ده پر کې کافي ده او بیا خاص کې د لپاره یا په الحال د سره اډینر ستاسو اینه لاسه کې د یو بزنس کارت ډیزاینر ده او بزنس کارت ډیزاینر کې یعنی دا څه کې کارت جوړوي سیمپل او دا وړي کې نه وړي کې کارت سره جوړوي $50 درمیانه کې 75 ونه او هاي چې $125 او د څه کو سټیک مارټینری اسکی 505 اډینس کې د پرسټ کې اوسېشتي دا اپر کونسټی کې چار دي اپر کونسټی کې مختلف ډیزاینرز کې چار وړي او مختلف څه کې باید یا څه کې دی سرویس وړي او دا څه کې باید یا څه کې یې چې متا د $710 پرې یعنی دا ډیزاینر په یاد یې مونږ کې $710
برخه او منافلي هم چې ډیزاین پرووایډ کوي. دین علاوه چې مختلف ډیزاینر دی وړي دا بل ډیزاین خاص دی چې دا ډیزاینر وړي این نو سپینټ دا د پروسې کې د برخه ورکوي. او این علاوه فینانسینګ سایډ نه علاوه مختلف چې پاکستان شي څومره چې کمپنۍ دي او مختلف گرافیک ډیزاینر وړي اوس دا چې 975 پورې پر منث ورکوي، دا ورکوي 990 پورې، او دا ورکوي 901 لک پورې. نو مختلف چې کمپنۍ دي هغه اوس خو مطلب چې ته جاب ملوي شي په شي. او لینکډین ونه چې انتهایی کمپنۍ دي کمپنۍ دي دا اوس زرادو نسبی کی یو ایکس ډیزاینر 50 دی، دا بل کمپنۍ ده سیکلم او دا بل دا هغه کمپنۍ یعنی مختلف کمپنۍ چې گرافیک ډیزاینر 4 دی ته 4 دی. نو دا څنګه دی چې گرافیک ډیزاینر یا گرافیک ډیزاینر کورس سره یو کې او د چې 4 نشي ملوي یا دا د چې ضروري چې دا آنلاین چارو شي. نو د پاکستان شخص چې ډیر دي ته اپورچونټی چې دا اسپیکی هوله چې دا اسپیکی صحیح ډیزاینر وي. نو دا انتهایی امپورټنٹ کورس دی د گرافیک ډیزاینر یا گرافیک ډیزاینینګ کې کورس دی او دینه خلک سم پیسې ګټي اصلي کې تاسو ته پته ولګي. دې باندې څه کوېشن وي مشته کمنټ شي منشن کړئ او صح سړی په دې چې میسج یا څه کنفیوژن سي کې امته خامخا وشي. الله